ټولو درنو او خوږو هیوادوالو ته یو ځل بیا سلامونه او نیکی هیلې وړاندې کوم. سوراب رحیم زیم د الهی احمدی خیرات ټولنه ده. زما خوږو او درنو هیوادوالو، لکه څرنګه چې ګورئ، زما تر شا داسې یوه غریبه کورنۍ ده چې د کورنۍ سرپرست یې نشته، البته مړه ژوندی ورک دی، او دغه کورنۍ په قرضونو کې ډوبه ده. اوسمهال د روژې مبارکه میاشت ده او د مبارکې میاشتې مبارکې شیبې دي او د نعمتونو د رحمتونو ډکې ورځې دي. دوی هم روژه نیولې ده، خو دوی په کور کې د روژه ماتې لپاره هیڅ نه لري. د دوی کنډر په دغه حال ده چې تاسې ګورئ، نه دوی په کور کې شته لري او نه د خواړه څه لري. موږ په همدې موخه راغلو تر څو د دغې کورنۍ د ژوندانه بشپړ حالات له تاسې سره شریک کړو چې دوی نن د روژې په دغه میاشت کې څه لري په کورنۍ کې او د روژه ماتې لپاره څه لري، دا چې ستونزې څومره دي او څومره مشکلاتو کې راګیر شوي په خپرونه کې به له تاسې سره شریک شي. خو نن د ټولو څخه هیله کوم چې د خپرونې تر پایه ملتیا وکړي. ډیرو درنو او د قدر وړ لیدونکو، لکه څرنګه چې فعلاً تاسې د دغې کورنۍ شاهدان شوئ چې په دغه انګړ کې د دوی څه ول او د دغې کنډر دغه حالت هم تاسې ولیدل. په دغه کنډر کې چې دوی کرایي ژوند تیروي او کرایه هره میاشت ورکوي، نو د دوی د ژوندانه البته د څو میاشتو کرایه په دوی باندې راورکېده چې دغه مورکۍ ورته وشلمېد. مورکۍ خاوند مړی ژوندی ورک دی. د مورکۍ په وینا سره چې خاوند دی، دوی ټول پریښي دي په میدان او له دې ځایه وتی دی. دا چې لامل څه دی تاسې ته به دغه مورکۍ په خپله بیان کړي. خو یوه خبره لنډه یادونه دا کوم چې د روژې په مبارکه میاشت کې په داسې ځای کې دوی ژوند کوي چې د ورځې درې څلور دفعې ورته دروازه ټکیږي. دا چې ولې دروازه ټکیږي هغه به هم تاسې ته دوی بیان کړي. نو که دوی د دغه ځایه ووځي، نو آیا د سړک په سر ژوند وکړي؟ دغه سیاسره دغه مورکۍ د سړک په سر آیا مناسبه ده چې ژوند وکړي؟ او که نه، څوک شته چې دوی ته یو ځای پیدا کړي او یو غیرتي ورور شي را پیدا شي چې د دوی دغه حالت ته د پای ټکی کیږي؟ خو نن به د مورکۍ خبرې تاسې اورئ چې نن به تاسې ته هر څه په ډاګه شي چې دوی ولې دومره مجبور شوي دي او ولې په دغه ځای کې حال داسې دی. قدر مانی مورکۍ خپله غریبي دې بیان کړه. سړي تاوان کو، نور لاړ وتښتېد، کورې ما را پرېښود، بچي ما را پرېښود، سړی ران لاړ و، دروازه ټکېږي، راله دم ساتي. دا ګاونډیان مو سړي بیا را شي، غرمه کې را شي، سبې کې را شي، ور راله ډځی چې پیسې را کوو، بیا پیسې را کوو، همدا چې راله وای. او بله خبره ده چې راله ساتي، ولاړې موږ نه شرمېږو، خفه کېږو ډېر. زه کولم پنځ ساعتو، هم دا ډه زاده ده، دا نه په روژه ماتې پوهېږو، نه په کښنه مې پوهېږو، پیسې مې نه پوهېږو. هیوادوالو، لکه څرنګه چې د مورکۍ خبرې تاسې واورېدلې، د زړه د درده او د زړه د فریاده هغه خبرې وو چې تاسې سره شریکې کړلې. په دغه کورنۍ نن یو ډیر سخت غم راغلی دی او د هرې لورې پرې راغلی. کله ورته دروازه لبیږي چې زموږ له کوره ووځه، او کله هم ورته دروازه ټک ټکیږي چې زموږه قرض را وباسه. نو دوی به څه کوي؟ اوبه یې پرې هم بندې کړي دي، نور داسې ډېر ستونزې مشکلات پرې هم راغلي. خو ټولو باندې نن غږ کوم چې راځئ د دوی مشکلاتو ته د پای ټکی کېږدئ. د روژې مبارکه میاشت ده، که صدقه وباسئ، که زکات ورکوئ، نو دوی بهتره مستحقین دي چې دوی ته یې ورکړي او دوی به د دغه ستونزو او مشکلاتو څخه خلاص شي. او که څوک داسې غلطي ورونه هم وي چې دوی ته کور پیدا کړي تر څو د دغه کنډر څخه ووځي، ځکه مشکلات ډېر زیات دي. دوستانو، د خپرونې په دې برخه کې ورته چا چې مرسته راستولې ده هغه ورکوي. عبدالله ورور د کویټ څخه 15,000 کلدارې دغه کورنۍ ته راستولې چې موږ ورته نغدې ورکوو او تاسې به یې هم ګورئ. دوستانو، 1,000 کلدارې، 2,000، 3,000، 4,000، 5,000، 6,000، 7,000، 8,000، 9,000، 10,000، 11,000، 12,000، 13,000، 14,000، رحم 15,000. قدر منی مورکۍ دا واخلی او په پای کې دغه ورور ته څه پیغام لري، نور هیوادوالو ته پیغام وشي.
قدر منی مور کوي کدا دا ورو چې تاسو سره مرسته کړی څو وینا خو تم لري درنو لیدونکو که غواړئ مرسته وکړئ او د دغه کورنۍ مشکلات نور هم خلاص کړئ او دوی ته یو رنګینی ورکړئ د ژوند خوشحالي ورکړئ هغه خوشحالي چې له دوی څخه اخیستل شوې ده هغه خوشحالي ورته ورکړئ نو تاسې کولی شئ زموږ د ټولنې سره یوځای شي او دغه شمیرې چې د سکرین په پرده ګورئ زموږ د ټولنې شمیرې دي په دغه شمیرې مستقیما اړیکې ونیسئ تر څو د دغه کورنیو او همداسې د نورو کورنیو مشکلات حل شي. دوستانو خپرونه پای ته رسیږي تر بلې خپرونه چې سوراب رحیم زی بیا ستاسې په درانه چوپړ کې حاضرېږي تاسې په لویو مخونو کې خدای سپارم د الله.